السلام علیکم ز احسان فائز قریشی ما تاسو ته انګلیش ګرامر خیم په پښتو کې په دې کلاس کې بزتا تاسو ته خیم انټراګیټیو ایجکټیو ایجکټیو اسم صفت ایجکټیو از ا ورډ ویچ از یوز ټو موډیفای ا ناون اور پروناون ایجکټیو به همیشه د پارا ناون او پروناون چې دی دا به موډیفای کوي نو دا خو ایجکټیو شو بے دا ایجکٹیو مون سرا مختلف قسم دی نو پاغے کی یو قسم دے انٹراگیٹیو ایجکٹیو یعنی اسم صفت سوالیہ دا یو داس اسم صفت تے چی دا یو سیز پا بارا کی سوال کئی تپوس کئی نو پہلا بتاسو دا ڈیفینیشن از دا کئی کتاسو دا سکول سٹوڈنٹان یہ زکا چی داستاسو دا پارا دیر ضروری دے دا کلاس ففت نوالا تر ٹین تا پوری دا ڈیفینیشن پا ہر مرحلہ کی ستاسو مدد کولشی او ستاسو دیتا ضرورت پی خیدے شی No, interrogative adjective is used to interrogate or ask about nouns or pronouns. Dear asan de. Yani interrogative adjective is used to interrogate or ask about a noun or pronoun. Interrogative adjective istimali ki kalach manga interrogate kau yani malumat kau taftish kau ya tapos kau da ya noun pabaraki yani da ya isam pabaraki یا دا پروناؤن پہ بارہ کی یعنی دا اسم ضمیر پہ بارہ کی نو دا اسم او دا اسم ضمیر پہ بارہ کی کلہ چی منگا تپوس کو او انویسٹیگیشن کو انٹاروگیشن کو یا تپوس کو نو دا غیدہ پارا منگا انٹراغیٹیو ایجکٹیو استعمال ہو دا خود دی یو کنسائسٹ ڈیفینیشن شدہ بتا سوزان سر یاد کی انٹراغیٹیو ایجکٹیو چی دی آغا من سر دری دی دری وٹ وچ ہوز دا اس مونگ پا دی جملو کے استعمال کری دی اولنی جملی تتا سو گو رہی what day is today دا چی دے دا what دا interrogative adjective شو اور day چی دے نو دا noun شو نو سنگ چی مونگ ویلی چی used to interrogate or ask about a noun نو دا what دا دی noun پا بارکی تپوس کئی interrogation کئی asking کئی what day is today نن دا سورز دا نو دا مونگ سر دلتا کی interrogative adjective show tagashan which way is the wind blowing hawa kam taraf ta chalegi ya hawa kam taraf ta lagi no da way che de da dal tak yani taraf yani da yo noun de aw which de da interrogative adjective de da de pabara ki tapos kai che da awa chi lagi no da kum taraf ta lagi no da musara interrogative adjective show tagashan whose mobile is that موبیل مونگ سارا ناؤن دے او ہوز چی دے دا مونگ سارا انٹراغیٹیو ایجکٹیو دے او ہوز دا دی موبیل پا بارا کی تپوس کی چی دا دا چا دے نو ہوز موبیل از دیٹ دا مونگ سارا انٹراغیٹیو ایجکٹیو شو دا ہو ماتا ستا یعنی دا ناؤن مثالو نا درکل دا پروناؤن یو مثال ماتا ستا دلتا درکلے which one do you like یعنی ستا کم یو خوخ دے نو دا ون چی مونگ سارا دے دا مونگ سارا پروناؤن دے یعنی اسم ضمیر دے او دیتا انڈیفینیٹ pronoun way no dalta ki musara which de da interrogative adjective show aw da da di ismi zamir pa bara ki yani da indefinite pronoun pa bara ki tapos kai which one do you like yani kam yo sta khakh de kada si si zuna ta ta pratai aw ta na suk tapos kai jis ta pa ke kam yo khakh de no which one do you like no mung badal ta ki interrogative adjective istemal hu da hum musara show interrogative adjective us padi ki yo dwadri khabar ze ta sta nur ko ma gade ri aham di دا what which or whose چی دے دا دری وانا مونگا بطوری interrogative adjective استعمالو خود دا interrogative pronoun ہم دی نو مونگ با پدی کے فرق سنگ کو چی دا interrogative adjective دے او کدا interrogative pronoun دے نو دا خبر آسانا پا ذہن کی کی دے کلا چی what which or whose دا دینا پس noun راشی دلتا نو دا با interrogative adjective زکر چی adjective ہمیشہ دا پارا ناؤن یا پروناؤن موڈیفائی کئی خوکا دا دین اپس دلتا کی ورب راشی لکا دلتا کی ماتا ستا یو اگزامپل در کڑے دا وٹر وٹ از یور نیم نو گو رئی دلتا کی دے ناؤن دے دلتا کی موسرا اگزلری ورب را گلے نو کلے چی دا وٹ نپس ورب راشی نو دا با موسرا انٹراغیٹیو پروناؤن وی زکا چی انٹراغیٹیو ایجکٹیو ناؤن یا پروناؤن موڈیفائی کئی خوچ کلے ورب راشی نو دا با موسرا انٹراغیٹیو ایجکٹیو نوی بلکہ دلتا کی دا موسرا انٹراغیٹیو پروناؤن شو دا ہو یو پوائنٹ شو نو دا ٹول وٹ وچ ہوز دا مونگا بطور انٹراغیٹیو ایجکٹیو ہم استعمال ہو لیشو او بطور انٹراغیٹیو پروناؤن ہم استعمال ہو لیشو او آسان نشان دا دی او پی جنگلی دا دی پا دی دا
چې تاسو کله ناون وګورئ چې د ناون دی نو تاسو به دا ذهن کې راولي چې دا انټراګیټیو اجکټیو دی خو که دلته د دې نه پس ورب راغلی که هغه اوگزیلری وي او که مین ورب وي نو تاسو به ذهن کې دا کېدئ چې دا انټراګیټیو پروناون دی خو اوس مونږ سره په دې وټ ویچ او هوز کې مونږ سره دا ویچ او هوز دا دواړه مونږ به تورې ریلیټیو پروناون هم استعمالولی شو او د دې مثال زه تاسو ته درکوم لکه دلته کې ګوره د دې نه پس خو مونږ سره ناون راغلی دا خبره خو کلیئر شوه خو دا چې مونږ به تورې ریلیټیو پروناون استعمالو نو هغه به مونږ څنګه پیژنو دلته کې دا مثال دې ته تاسو ګورئ د پین ویچ از آن د ټیبل از ماین نو دلته کې دا ویچ چې په دې سیټ اپ کې راغلی نو دا دلته کې ریلیټیو پروناون دی دغه شان کې هوز چې دی لکه ګورئ دې مثال ته آی باٹ ا بک هوز کور از ریډ ما یو کتاب واغست د کم کور چې سور دی دا هوز چې دی دلته کې مونږ سره ریلیټیو پروناون دی دغه شان هوز چې دی دا د سیزونو لپاره راځي او د خلکو لپاره راځي لکه دس از د مین هوز وایف هیز ډایډ دا هغه سړی دی د کوم ښځه چې وفات شوې نو دا چې دی دا دوه مونږ سره دلته کې دا مونږ سره ریلیټیو پروناون په تور هم راتلی شي نو دا پوینټونه ذهن کې کېدی دا ډیر ضروری دی د پښتو کې چې ما کوم سیریز شروع کړی دی د انګلیش ګرامر نو په دې کې زما بنیادی مقصد دا دی چې کوم د ګرامر زده کوونکي دي په پښتو ژبه کې هغې ته د سټینډرډ د انګلیش ګرامر مواد ملو شي خو دې سره سره زما بنیادی مقصد چې دی هغه د سکول او د کالج سټوډنټان دي او د هغوی د سټینډر او د هغوی د سلیبس مطابق زه دا ټول ویډیوز تیاروم نو که تاسو په خپلو سکولونو کې کالجونو کې یا په ټیوشن سنټرو کې په ډسپلی باندې یا په پروجیکټر باندې په کلاس کې سټوډنټانو ته دا پلی کوئ نو تاسو ته به ډیره زیاته فایده ملو شي که سرکاري سکولونه دي او که پرایویټ سکولونه دي او زما ټارګیټ چې دی نو هغه بنیادی طور باندې د بورډ پیپرز دي نو زه کوشش کوم چې زه هغه مواد تاسو ته وخیما کوم چې ستاسو د بورډ په اگزام کې لکه د میټرک او د فرسٹ ایئر او د سیکنډ ایئر د بورډ پیپر په حساب باندې زه د خپل کار تیاروم نو دا انشاءالله ستاسو لپاره ډیر زیات مفید ثابتې دوه والی دی د دې نه علاوه که ستاسو کشران زونه وي که زامن هم وي که داسې نور سټوډنټان وي پیژنګلو والا خپلوانو کې نو دا چینل ورته ښایي که هغې انګلیش ګرامر زده کول غواړي ځکه چې دا علم پیلاول دي نو دا یو قسم صدقه جاریه ده نو هغې ته به هم فایده ملاویږي او تاسو ته به هم فایده ملو شي خجی زما دا چینل د سره سبسکرایب کړئ دی ښي لاسته تاسو ته په دې سور لیک کې راځي سبسکرایب نو دغه سبسکرایب ووخئ بیا به تاسو ته داسې یو ټلۍ راشي په هغه ټلۍ باندې کلیک کړئ نو بیا بال کلیک کړئ نو تاسو ته به ټول چینل راشي نو په دې کې چې ستاسو د کوم د ضرورت ویډیو هغه به ګورئ او د هغې نه علاوه چې دی نو دا ویډیو لایک او شیر هم کوئ ځکه چې دې سره به تاسو ته ناقابل یقین فایده ملاویږي انشاءالله.